يلا خير. كم وردة؟ يلا طوم، يلا خير. ليه اجيب وردة يا ار؟ إلا كلا كسان إيه؟ دي كسانو تو بس ته ورا اوزه دي دکان نا دا دکان نا اولیګ ورا اوزه یا یا الله اوه هو هو یا الله بس لن تبعي وش ولا دخلكم تبعي قلت نور غاري دوالا عند ستاو كي يا يلا شيت دور واني يا قرضا انا طرح یار هغه دکان کې لګ لګ ولګېدو چې دا غ مړ کی کنه هغه دکان کې هغه دکان شي بچې دلې کاپای ملي را څه نشته لري کاپای وراواله د دکان نه راواله ورونه اوسه کاپای راواله د دکان نه الله باندې کروڑونه روپۍ دی پکې یار فایر بریګیډ والا د وسه پورې را نه نو د دیور تقریبا نیمه گھنٹہ وہ سوچ اور لگے دل ہے او دو وہ سپورے دا غرا ان لے فائر بریگیڈ والا را ان لو لالا دے اور چابی دے اور کلے چابی او بیر دل تا خوا دا دکانداراں دی دا وہ دکان دے دا شٹر چرا بند کس تاس دکان کی نہ لگی لگ تکلیف پھر دا شٹر را بند کر یار شیشا شیشا را لگا کیا شٹر را کتا کوسلا شٹر را کتا کا چاہو تباہی ابے دادا تباہی اس کا اللہ بنے دا کم دکان کی دا وور لگے دے لے رہے کنا کروڑوں روپے مال لگے رہے بدے کے خوا دادا اس دا بل دکان کی دا مخامخ میں چوتا دا گلی دے دے لے دا نری چار منگی دکان دا سحر گل دے لے دا Thank you.
دو سبوري وبيدا دي تقريبا دي وور بينتس من 40 من وشو او دو سبوري فاير بريجيد ولا رانا له وقتانو بقدر جنگ مشيرو كو اي دا لاہور کے دیرورا لاہور کے لاہور لنڈا بازار کے غریب لاس خپل وسو غونې کې تاو ډیر زیات دی جنگ دے یار جنگ نہ بس کی نہ خلق کا مقل لے یار دا دغه رحمان خان لاہور کے الگ رحمان جان سے جی دکان نہ دے دغه دو دکان دے خو ایو د سحر گل دکان دے سحر گل دکان کے لانے دے لگے دے چارمن سحر گل نہ دے او دابل دغه کارپیٹو نو دکان دے غٹ دے دکان نو دے کارپیٹو نو اقا دے اے چکا نہیں چکا اگدا چکا اے مرگریا چکا نہیں چکا چکا نہیں چلا آگا ترا پہ آگا کارپیٹ شہ دے سوال ہے جی دکان دیتا ہوں نت لگے آگا وسپنا پراتر پا وسپنا ہوا ہوا وسپنا مان دے آگا تالا تا دکان دا نوزی آگا تاو اقبال استاد اور سحر گل دکان نہ ہے خدا کا کہ سحر گل دکان کے لگنے دے لگے دے لے اور پورا یہ نور کے لگے دے لے او چلو اے ورمنڈا
I'm going to go to the hospital.